بسم الله الرحمن الرحیم. نننی چې زمونږ کوم کلاس دی هغه د مونږ نننی چې کوم کلاس دی هغه د HSL Secondary ټاپک حوالې سره دی، د اپشن حوالې سره دی. دې نه وړاندې مونږ کلر ویل ان میچ هم ډسکس کړو په ډیټیل سره. Now we will discuss HSL Secondary. What's mean of HSL? H mean hue, S mean saturation, and L mean luma. او مونږ په previous class کې hue, saturation او luma هم ډسکس کړو. hue just ما before ویلو چې دا just یو کلر نوم ته ویل کی. saturation په یو کلر کې یو کلر څومره تیز دی یا څومره کم دی دغه ته چې کوم دی saturation ویل کیږي. او لوما مین برایټنس، مطلب که تاسو دې کلر کې وګورئ که نه دا مخ د دې جنۍ داسې په پښتو کې ورته موږ پړقېدل، چمک په اردو کې ورته چمک نه. نو یو کلر چې کوم دی هغه څومره یعنی چمک کوي، تیز دی او برایټنس پکې دی. نو HSL دا دی. بله خبره دویمه دا ده چې دا HSL options کله چې ته هر څیز وکړي لایک بیسک کریکشن، کریټیو، کرو او ته ټول قصې پسې وکړي په یو ویډیو کې او بیا جست like for a little in a minor change دپاره چې کوم دی ته HSL بیا کولی شي. مثال کې طور پر ته مخ دپاره اکثر سکن ټون دپاره یوز کیږي، مخ کې نور تا ټول ګرافکس تا ټول کلر کریکشن ان ګرافک ته هر څه کړي وي او مخ کې لږه مسله وي یا بل ځای کې لږه مسله وي نو ته HSL یوز کولی شي. مثال کې طور پر دې جنۍ دا مخ دی او دې کې لږ دا برایټنس ته چې په دې کې چینج راولم نو په HSL ته یوز کولی شي. دویمه خبره دا ده چې مثال کې طور پر موږ سره دلته ډفرنٹ کلرز دي، مطلب دلته براون کلرز دي، گرین کلرز دي، براوش کلر دي او دا بلیک کلر دي، وایټ که نه. نو که ته غواړې چې مثال کې یو سپیسیفیک کلر ته چینج کی نور باقی هر څه پاتې شي او ته یو سپیسیفیک کلر چینج کړي نو HSL هم دغې دپاره یوز کېږي. اټس ا سیکنډري اپشن. سو لیټس کم. سو موږ چې کله په دې باندې HSL باندې کلیک کوو موږ سره به درې اپشنز راشي، یو کی، یو ریفاین او یو کریکشن. اوکې and after that vintage is coming. So let's talk and click over the key. چې کی مونږ کله کلیک کو مونږ سره دا اپشنز مخې ته راغله. دا سیټ کلر دی، دا زمونږ سره سلیکشن ډراپ دی. اوکې دا زمونږ سره پلس دی، کله چې ته سلیکشن یعنی زیاتې دا یې کمی او دا ډفرنٹ کلرز دی مونږ سره. او دا چې کوم دی هیو دی، دا هیو اچ مین هیو هیو او دا زمونږ سره چې کوم دی کلر کاو دی، دا زمونږ سره کلر ریپرزنٹ کوي. دا زمونږ سره سچوریشن، دا لوما که چېرته تاسو مطلب دا چې کلر برابرول غواړئ نو تاسو به دلته سلیکشن کوئ. بیا که په دغه کلر کې تاسو چېرته سچوریشن کریټ کوئ نو تاسو د دې نه کریټ کولی شئ، او که تاسو چېرته برایټنس زیاتولی شئ نو هغه تاسو دلته کولی شئ. اوکې دا زمونږ سره کلر ګری دی، دې کې موږ سره ډفرنٹ اپشنز دی، کلر گری اپشنز دی، کلر بلیک دی، وایټ دی. دا به هم قصه پیسه به دې کوم. دا زموږ سره چې کوم اپشنز دی دا انورټډ اپشن دی. مثال کې ته پر تا دلته دا سلیکټ کو او ته چې نه یاره دا جنۍ زه نه سلیکټ کوم، زه دا آوټ سلیکټ کوم نو بیا انورټډ به ووایي. دا ریسیټ دی، که ته دا ریسیټ کې ایوریثینګ تاسو سم کړي هغه به ریسیټ کېږي. نو راځو مونږ د دې جنۍ چې کوم دا کلر دی دا تور دا چینج کوو نو دی. او بل دا چې اکثر که تاسو خیال کړئ ګوره دلته هم آوټ هم بلیک کلر دی، لږ لږ شانته کینی تور خړ براون ټایپ دا ټول کلرز دي. نو دا زموږ سره سلیکشن کلر دی، په دې به کلیک کو را به شو، په دې به کلیک کو. نو زموږ سره چې کوم کلرز دي هغه بلیک کلرز وو، هغه په خپله باندې دلته سلیکټ شو. که تاسو دا کلر اخوا دیخوا کوئ هم کولی شئ. دا زموږ سره کلر رینج دی، ټیک ده. دا زموږ سره دا چې کوم دی زموږ سره دا د کلر رینج دی، یعنی کلر زیاتۍ کمی
که ته داسې راوړې او که ته کم طرف ته وړې. صحیح ده. ښه دا زموږ سره سچوریشن دی مثال کې طور پر دې نه که دا ونیسي ته داسې هم راوړلی شي داسې هم راوړلی شي. دلته که تاسو سلیکشن کول غواړئ نو دا به ووهئ. ټیک ده. ښه زه وایم چې دا سلیکشن کم دی دا سلیکشن زه لږ تیز کړم نو دا به ووهم. دې سره دا زیاتېږي. صحیح ده. دا وهئ او سلیکشن به زیاتېږي. لکه مطلب دا زه سلیکټ کوم نو دې د وجې نه چې کوم دی ګوره دا زه دا زه لګیم دا سلیکشن کوم که نه. خو دا زموږ سره ټول سلیکټ شو که نه. زه اوس دا بېرته واپس ان سلیکټ کوم. یعنی لکه داسې وشوه که نه. بل کار هم کېږي داسې هغه وکړو. دا ما سلیکټ کړی و. اوس که تاسو چېرته کلر مره چینج کوئ صحیح ده نو هغه تاسو دا کوم چې دا اپشن د دې ته به راشئ. د جینۍ په دې واسکټ تاسو نظر کې د دې دا کلر به چینج کېږي. بلو شو. ایز ا هول ولې ویډیو ولې بلو شوه؟ ځکه چې د دې سره چې کوم دی دا هم سلیکټ شوي و. دې کې هم تور ځای نه و. ټیک ده. دا هم سلیکټ شوي و. ګوره ښه دا به اوس سره سور کېږي. ولې چې دلته دا ځای نه هم سلیکټ شوي و. صحیح ده. دا به اوس بدلیږي. نو د دې د دغه دپاره موږ داسې کار کوو چې زه دا سلیکشن راوړم. ټیک ده. زما دا سلیکشن به صرف دې ځای پورې وي. اوهو what happened؟ خام دا به اوس نه سلیکټ کېږي اخوا دېخوا صرف په دې باندې به لوبئ. ښه نو صرف دا به چینج کېږي. صحیح ده. مونږ صرف دا طرف سلیکټ کو دا صرف اوس دا سلیکټ کېږي. صحیح ده. تاسو کلر ملر چینج کولی شئ داسې. ورئ چینج کولی شئ داسې شین غونته کې شو. اصل کې تور کلر دی نو ډېر دغه غواړي که نه. تور مو خوښ دی او که داسې مو خوښ دی داسې ټیک دی. ښه دا کلر مو چینج کو که نه. ایز ا هول ټول چینج شو. ګوره نور بیا نور تاسو د دې ټمپریچر دا تاسو کمولی شئ. نو زه لږ دا کومه
نو دا خو لږه داسې نو تاسو وکتل چې دا کلر بدل شو او دې کې نور تاسو داسې کوئ یعنی مطلب ټینټ پکې اچوئ لږ برابر کانټراسټ پکې اچوئ چې ښه برابر شي داسې کانټراسټ پکې کم شو شارپنس پسې زیات شو کموي پکې کمې کړئ دا نور ځای نه پکې تور ښکاري صحیح ده او دا پسې وینټیج دی ویګینیټ دی که څه دی تاسو دې طریقې سره هم دا کولی شئ میډ پوینټ دی راوندنس فیدر ښه نو په دې طریقې سره چې کوم دی تاسو دا کولی شئ ټیک ده نو اوله کې زموږ سره څنګه و اوله کې تور و اوس څنګه دی زموږ سره داسې دی نو د دې سره چې کوم دی تاسو په دې طریقې سره کار کولی شئ بل زموږ سره دا ریفاین دی ریفاین کې ډي نویز دا مزې ته وایي سره د خرابوي تاسو یې لږ بلر کوئ دا هم نه دی ټیک نو دې طریقې سره تاسو دا کولی شئ او لکه وګورئ که نه دا مخکې داسې اوس داسې و